بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذابا. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümle sana ve sifat yuvazi gahulaylara da çıtul vücudu hasti la adam naman staravra av insani la yuvazara sparam na paydaku av yagatay aql varku de aql panama cevhar hamdagası de خبری کولو توانو بیانی ورکو او پتول مخلوقاتو دمزکی دمخی غط برطریت برکو دیاماغا میرابان و بزرگوار خدای پنا ما باندی شروع کن. البته دیما دینام رازی دی درس دی باس وار موضوع یا دی خبرو کولو موضوع دی حج مبارک مراسم دی مجاوتاید لکه چی خبر لارو په میلیونو تنه مسلمانان په ډېر شور و ځواژ سعودي عربستان ته رسېدلي و د مکې معظمې او د مدینې منورې په ښار کې هلته د حج په مراسمو کې ګډون لري. نو د همدې لپاره غواړم په همدې رابطه کې څه ناڅه صحبت وکړم. البته باید ووایم چې کعبه شریفه چې د بیت الحرم په نامه سره هم یادیږي، د بیت الله په نامه سره هم یادیږي، د خدای پاک د کور په نامه سره هم یادیږي، یا نور دغسې ډېر نومونه لري. دا هغه مقدس و مبارک مقام ده چې هر کال په میلیونو تنه مسلمانان هلته ځي حج و عمره ادا کوي. خصوصا د حج په مراسمو کې چې په میلیونو تنه ښځې او نر شرکت کوي دا خپله ډېره جالبه موضوع ده چې کوم څه شی کوم کیفیت او حالت دا میلیونه انسانان دې ته هڅوي چې په دومره شوق او ځواژ ولاړ شي او هلته د ورور او د خور په صفت باندې هغه مراسم ادا کړي. که نن فکر وکړو د مځکې په مخ موږ او تاسې بل داسې مکان نه لرو، ډېر داسې مکانونه دي چې د عبادت لپاره د مختلفو ادیانو له خوا نه جوړ دي، مګر په همدې شوق و ذوق چې هلته ولاړ شئ د یوې میاشتې څه کم و زیاتې مودې په وخت کې له دومره زیاتو مصارفو سره هلته په له دوستۍ نه ډکه له صمیمیته ډکه په ځای کې چې حتی یو وړ جنګ هم صورت نه نیسي دا ټول خلک مراسم په جای کوي. دا خپله د توجه وړ ټکی ده چې باید دې ته دقت وشي. اول څو نقطو ته غواړم ټکو ته اشاره وکړم چې آیا د کعبې د موجودیت ضرورت اړتیا څه شی ده. مثال
دا چې کعبه شریفه جوړه سوې ده او د همدې لپاره ضرورت څه ده انسانان څه اړتیا لري که دا ټکی لږ سم وسپړو نو همدې مطلب ته رسیږو چې ټول انسانان په خپل ذاتو پیترت کې یوه پیتري غوښتنه له ځان سره لري د پرستش چې باید یوې منبع ته پرستش وکوي غیر له مسلمانانو نه په سلهاوو نور مذاهب په جهان کې وجود لري یو په چین کې مثال په حدود د څلورو پنځه سوو مذهبونو کې حتی سل یو نیم سال خدایان د ځان لپاره نیولي همدغسې نور مذاهب د ځان لپاره مجسمې جوړې کړې دي یا چې عبادتګاهو ته په نورو شکلونو باندې عبادت کوي نو دغه پیتري غریزه د ټولو انسانانو په باطن کې ده مګر دا پیتري غریزه اسلام یا آسماني شخصیتونو پیغمبران علیه السلام چې پاره زمانه کې راغلي دا یې اصلاح کړې ده دې ته جهت ورکړی جهت دې ته څه ورکړی چې انسان هڅه لري چې زه باید عبادت وکړم مګر د نارسۍ له مخې نه چې شیطان ملعون له ده سره په ذات و پیترت کې موجوده هغې توجه ته لمر ته اړوي چې تر ځانه یو قوي تر شی ویني زه باید لمر ته سجده وکړم زه باید سپوږمۍ ته سجده وکړم زه باید حیوان ته سجده وکړم حتی زه باید ښځې ته سجده وکړم ځینې ښځې زه باید نارینه ته سجده وکړم زه باید مجسمې ته سجده وکړم همدا په ټول د تاریخ کې اوس هم معمول دي نو اسلامي مکتبونه یا آسماني مکتبونه چې راځي همدا لفظ اصلاح کوي د دې پر څنګ فقط د توحید کلمه یې غوته وړاندې کوي چې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله لا اله الا الله یعنی دا یو هم معبود نشي کېدی معبود پیدا کوونکی ده پیدا کوونکی د انسان پیدا کوونکی د دغو ټولو کایناتو د دې ټولو مخلوقاتو د لمر او د سپوږمۍ خالق ده نو د لمر او د سپوږمۍ د پرستش په ځای د لمر او سپوږمۍ ته خالق ته پرستش وکړي نو همدغه د توحید کلمه ده چې یوازې یو مبارک ذات د پرستش وړ ده چې هغه همدغه کایناتې خلق کړي دي نه تنها خلق کړي دي بلکې پرورش ورکوي موږ او تاسو وینو هر کال په میلیونونو انسانان له نطفې نه پیدا کوي دا بیا کوچنۍ بیا ځوانۍ بیا د سپینجرکۍ بیرته له منځه ځي په میلیونو نوه نور جانداران له همدې نطفو نه پیدا کیږي انواع د حبوباتو له وړو وړو تخمونو نه پیدا کیږي لوی لوی ونې د یوه وړه تخم نه منځته راوړي هم خالق ده هم مربی ده نو دغه مطلب اصلاح کوي اسلام دغه انګیزه اصلاح کوي چې دا ټول مخلوق ده لمر یو وخت تغیر کوي و شمسو کویرت له منځه ځي سپوږمۍ یو وخت له منځه ځي خپل ځان ته میاد لري انسان له منځه ځي ټول موجودات له منځه ځي نو یو شی چې تغیر کوي له منځه ځي د حضرت ابراهیم علیه السلام غوندې لا اوهب الاپلین زه همدغه شی چې تغیر کوي د هغه پرستش نسم کولم نو پرستش باید د چا وسي هغه ذات چې همیشه خالق ده هغه ذات چې همیشه مربی ده هغه ذات چې همیشه روزی ورکوونکی ده نو اسلام دغه جمله اصلاح کړه لا اله الا الله چې بل معبود نسته یوازې الله یعنې تر کایناتو پورته فکر وکوئ چې لمر او سپوږمۍ دا چا او څه ډول یې پیدا کړو نو هغه پیدا شي هغه همیشه پیدا کوونکی ده نو همیشه موجود ده او د دې تر څنګ محمد رسول الله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت محمد دغه استازی ده دغه لارښوونه یې چې وکړه چې موږ ته جهت راکړو چې دا دنیا یو خالق لري نو دا رسول سو دا استازی څه ډول یو انسان راجګیږي په هغه جهالت د عربو کې د دومرو بوتانو پرستش پرېږدي د خپل ابا او اجداد د دین په خلاف باندې درېږي د خپلو ټولو خراپاتو په خلاف باندې درېږي سره له دې چې د همدې بوتانو هغه پالونکې د ده خپلوان دوستانو ټول ترونه یې وو او له دې منبع نه دوی ته کافي سرمایه رسېده دولت رسېدو پیسې
مفتی اوتار سیدالی. او دیگو خبگانم لا پیغمبر علیه السلام سلام لا پام دیتی که او چه تا خود دیموش تجارت را خرابه دیموش بیزنس را که نو دا څه ډول راهنمایي ده دا څه ډول یو شخصیت ده ایا یو شخصیت له ځانه کولی شي چې همدومره نبوغ په ځان کې پیدا کړي چې دا یو د پرستش وړ نه ده او دومره جرأت په ځان کې پیدا کړي چې د دې قبایلو په مقابل کې ودرېږي دا خپل مطلب سړی دې ته رسوي چې بېشکه هغه د شاته یو مربی درلود هغه شاته یو کومکی درلود خدای جل جلاله د الله جل جلاله په نامه سره نو ځکه همدغه دوه مفهومه چې بل څوک د عبادت وړ نسه مګر الله او حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې همدا پیغام د توحید راورځوي هغه د الله رسول استازی نو په همدې بنا باندې که موږ وکړو د دې لپاره نو کله چې د خدای پاک د پرستش مسله رامنځته شي یو بله مسله د جهت مسله ده بس که دا نن ورځ کعبه نه وای خپله د مسلمینو په منځ کې سره له دې چې د قرآن او د احادیثو د دومره کتابونو له موجودت سره سره اختلافونه وجود ول څومره اختلاف و یو به یوې خواته درېده یو به بلې خواته درېده د جهت مسله څومره خرافات منځته راتلل چا به جومات یوې خواته جوړو چې نو ته وګوره چې همدې یوې کعبې په میلیونو مسجدونه توحید کړي دي په یوه جهت او په دې کې په میلیونو مسلمانان چې هلته وجود لري دا یوه څنګ ته درېږي په عبادت کې په پرستش کې په ذکر کې په فکر کې حتی حیوان چې ذبحه کوي د قبلې خواته یې باید مخي دا څومره لوی ده جهت یې ورکړو انسانانو باطن یې یوه جهت ته برابر کړو خپله د انسانانو په زړونو کې یو توحید راوړ خپله کعبه مسلمینو لپاره د توحید مرکز له یو طرفه د خدای پرستی دي یعنې د اکتا پر سیمه له بل طرفه د باطنونو د زړونو د یو کولو مرکز نو زه غواړم چې یو لنډ او د دې تر څنګ یو بل مطلب چې کعبه د مځکې د مخ د ټولو صالحینو د زیارت ځای ده یعنې کعبه چې چا لیدلې چې ټول مقرب ارواحو زیارت یې کړی ده د ټولو انبیاو علیه السلام زیارت یې کړی ده د ټولو اولیاو او علماو زیارت یې کړی ځکه چې د آدم علیه السلام په زمانه کې همدا کعبه جوړه سوې له هغه وخته تر د اوسه پورې همدې کعبې زیارت ټولو مقربو ارواحو کړی ده ټولو حضراتو انبیاو کړی ده ټولو اولیاو اولاو او مؤمنینو کړی ده نو د کعبې زیارت چې دې کړی د خپل یو پیوستون ده له ټولو مقربینو د بارګاه سره نیکانو د بارګاه سره د هغو په قدم باندې تللی د هغو په قدم د تګ تللی تګ کړی ده نو د همدې په بنا باندې اول زه غواړم چې د مکې معظمې دا ښار څنګه انتخاب سوی ده ولې انتخاب سوی ده نن ورځ د هغو اکتشافاتو له مخې چې خپله دانشمندانو د ساینس علماو کړي دي دا یې ثابته کړې ده چې مکه معظمه د مځکې د مخ د وچې مرکز او سنټر ده په مرکز کې موقعیت لري چې ټول هغه خطوط که سړی اندازه که د شمالي قطب د جنوبي قطب د څلورو خواوو د مځکې د مخ فقط مکه معظمه هغه مرکزي نقطه ده چې په مرکزي فاصله هلته قرار لري دغه خپله ډېر یو لوی اعجاز ده چې همده د خدای پاک په یغه وجود باندې دلالت کوي چې دا یو تصادفي کارونه نه دي څنګه د مکې معظمې ښار د دې کار لپاره انتخابېدو نو مکه معظمه یا مسجد الحرام چې د مکې د ښار په دننه کې موقعیت لري د یوې درې په منځ کې او د ابو قبیس اجیا هندي او عمر د غرونو تر منځ د نه دور درجې او نه څلوېښت درجو او دیرسو ثانیو په اوږدو کې پروت دی دلته یو بل نقطه رامنځته کېږي چې مخکې له دې نه چې دا د آل سود مذهب رامنځته شي له هغه نه مخکې وایي د په مسجد حرام کې د دې څلورو مذاهبو
پیروانو با علیده یو جای زانت درلود دا چلورو مذهبونو با علیده علیده امام چلت درلود علیده بیلمونز کهو پیخپل مذهبی شکل بانی چه دا اغا قدامت دی دا چلورو مذهبو شوی چه یعنی لصدر اسلام نه وروست امدغا چلور امامان چه اشتیاط کرده و پا اسطلاح بانی قدامت لری نور لغا نه وروست طول مصنوعی نظام ندی خودی آل دی سود دی کورنی پراتک سرا دغا طول جمع لمنزه یولی او یوه جمع پاتی شو چه البته که زین سیاسی ملاحظات چه وجود لری اغلا دین ویسل چه دا یو نیک کارو چه څلورو جمعو په جای باندې یوه جمعه رامنځته شوه او نن ورځ د وینو په حرمی شریفین کې یو امام په یوه جمعه پسې مسلمانان لمونځ کوي چې دا خپله ډېر د توحید توجه وړ ټکی ده. تغیرات په مسجد حرام کې یا په کعبې شریفه کې په 1443 هجری قمری کال کې د مسجد الحرام د کارونو د اداره کولو لپاره یوه اداره جوړه شوه چې دا کارونه اداره کړه. او په 1445 هجری قمری کال کې د الاعوان په نامه باندې یو شمیر ډبرې چې د مرمر برو ته ورته دي په دې باندې د صفا او مروه هغه سق پې فرش کړو. په 1455 هجری کمری کال کې د اولین ځل لپاره د 500 مترو په لوړوالی یوه لویه ګړۍ یا دیوالي سات حالت هلته نصب شو په مسجد الحرام کې چې دا په حجاز په سیمه کې اولنی لوی دیوالي ساته چې هلته نصب کیږي. همدغسې په 1455 کال کې د همدې مسجد الحرام د ترمیم چارې پیل شوې او د دې تر څنګ د کعبې شریفې د کوټې دروازه نوې سوله. په دې کې نور هم ډېر راغلی چې هغه په فرصت او وخت سره باید وویل شي. په 1453 هجري کال کې د لومړي ځل لپاره په مسجد کې حرم کې پکې نصولې چتي پکې نصولې یعنی هلته مخکې له دې پکو وجود نه درلود برک وجود نداره برکم یا دو کال مخ که چل بطا پورت آقا نمان بود پا چپا دیارل سو وش پشت سلویشتم هجی کمری کال که دلومری زل پاره پا مسجد الحرام که دی برک لینو دی بجلی لینو او غزیدل او داغ مبارک هران دی بجلی پا سراغون و روشان سو او پا دیارل سو وش سلویشتم هجی که دی لستر شکل سراغون پا مسجد الحرام که نست شو پا چلور پینزوستن کال که د ترمیم کار پای شو او په 1453 کې د کعبې د کوټې دروازه نوې شوه. په 1453 کال کې د لومړي ځل لپاره په مکه معظمه کې چتي پکې نصب شو. دلته دغه ټکی د توجه وړ ده چې په د اوسني حالت کې چې څومره ایرکنډیشن هلته وجود لري پکې وجود لري بیا هم هلته ګزاره کول له ګرمۍ نه تقریبا له مشکلاتو سره مخ نو های هغه کسان چې په داسې وخت کې تلو چې نه برک و نه پکه وه او په همدې ګرمۍ کې بې تواب کو دا څومره مخلص و دینداره باتقوا او مؤمن شخصیتونه وو چې په یغو وختو کې به الله ته لمونځ کو او هم په همدې کال کې یعنې په 1443 کال کې د زمزم د اوبو د راایستلو لپاره یو برګي برقي دستګاه هلته نصب شوه چې دا هم د توجه وړ ټکي دي. د سعودي خدمات هم باید سړی له نظره ونه باسي خصوصا دا اوسنی نوی هغوی چې شروع سوی که څه هم ځینې مشکلات هلته وجود لري چې د مکې معظمي مدني شریفې ښارونه دا چون مذهبي ښارونه دي باید د مسلمینو د مشترک یوه کونسل او هیئت په واسطه اداره سي تر څو چې همدغه واقعیت و ازادیگانو ترسیجو پا یلی شروع دی که هم دا حالات دی مسلمینو لپاره بد ندی یا نیک خدمات وست رازو هم دیگر تکی تا چه حضرت خداوند جل جلاله و لوی خدای پا قرآن عظمشان که دیر یو جالب مطلب تا اشاره که
ټول انسانان خصوصا مسلمانان هم دې ټکي ته متوجه کی. بسم الله الرحمن الرحیم. تلک امت قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. هغه ټولو ډلو د پارټیو وخت پای ته ورسېد چې له تاسې مخکې و، او هغوی ته دې هغه څه چې په دې موده کې لاسته راوړي، او تاسو له دې هغه څه چې په دې وخت کې هم لاسته راوړي. دا ډېر جالب آیات ده چې موږ ته همدا ټک وایي چې نن ورځ چې ټول انسانان کې په د تېرو کسانو باندې د افغانستان په تحولاتو غږېږي چې پلانیې داسې وکړو، پلانیې داسې وکړو، پلانیې خدای پاک وایي چې هر چا هر څه کړي، هغو ته مې چې وخت ورکړی و په خپله کې د حضرت مولانا صاحب پیزانی معظم د ارشاد له مخې نه چې هغو فرمایي چې انسان د ژوند یو د فلم ډکولو یو اکټور ده. هر عمل چې کوي دی د خپل ژوند فلم ډکوي، نو هغو خپل فلمونه ډک کړو. خدای پاک په دې مبارک آیات کې اشاره کوي چې هغو خپل فلمونه ډک کړو، اوس د تاسو نوبت ده. هغه فلمونه چې هغو ډک کړي دي د هغو لپاره دي، که نیک دي که بد دي، هغه ټول ډک دي. د هغو په اساس له هغو سره محاسبه کېږي او سوې ده چې موږ او تاسې که دا تحولات د افغانستان مختلف چپي او راستي او د دې دغه سردمداران چې څنګه یو په بل پسې له منځه ولاړو، له صحنې ووتل، تنها فلمونه یې واخیستو، د هر چا هغه څېره معلومه سوه. فلمونه یې له خدای پاک سره دي، وروسته بیا په جهاد کې څه تحولات راغلو، دا ټول ثبت شوي دي، لیکل شوي دي او اوس هم لیکل کېږي. نو دلته ده چې خدای پاک دې ټکي ته موږ متوجه کوي چې هر چا هر څه وکړو د هغه لپاره دی، که یې نیک کار کړی که یې بد. نو تاسې هم ځان ته متوجه یا د هغو پوښتنو له تاسې نه کېږي، د هېچا د بدو اعمالو د تورو خلکو د کسانو پوښتنه له تاسې نه کېږي. تاسې لپاره خپل څه شی کوئ په روزمره ژوند کې، هره ورځ څه کوئ، هغه څه چې کوئ د دې پوښتنه له تاسې نه کېږي. نیک هم کوئ، د هغه نیکي بدله ده، که بد هم کوئ د هغه بدي بدله ده. نو د همدې آیات شعر په بنا باندې لوی خدای پاک د انسانانو ته ډېرې یو ددګاه ورکوي، یو مسلم ته جهت ورکوي چې ته خپل ځان ته متوجه اوسه، ته د بل چا په کړلو کې مه مصرفېږه. خپل ځان لپاره په دې فکر کې شه چې زه باید څه ډول فلم ډکم. له دې نه وروسته دې ټکي ته راګرځو چې د حضرت پیغمبر علیه السلام السلام د امت توصیف خدای پاک څنګه کوي او هغه څنګه معرفي کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شهیدا الی تر اخره. د دې شی معنا دا ده همداراز ستاسې مې منځنی امت جوړ کړئ چې پر خلکو شاهد واوسئ او پیغمبر سم په تاسې شاهد وي، او نه ټاکله تاسې ته هغه قبله چې مخته پر هغې باندې وي، یعنی بیت المقدس. دا یوازې د دې لپاره ده څو دا معلومه شي چې کوم څوک له پیغمبر سم څخه پیروي کوي او کوم څوک بیرته پخواني لور ته ګرځي. بېشکه دغه کار سخت دی، مګر هغه کسان چې خدای جوړ ته لارښوونه کړې او لوی خدای نه ضایع کوي د تاسې ګرځېدل، بې له شکه چې خدای جو په خلکو باندې بخشش کوونکی مهربانه دی. یو سل درې څلویښتم آیات د بقرې د سورې. په دې آیت کې خدای پاک وایي چې مسلمانان متوسط امت دي. متوسط په څو معنا وسره، یعنی نه افراط لري نه تفریط لري، نه هم دا څه چې په اسلام کې راایستل شوي دي، او څوک چې هر څه وغواړي د زور قدرت په وخت کې له ځان سره فیصله کوي هغه په مسلمان کې. اسلام کې همدغه ناست. اسلام یو متعادل دین ده، نه افراط لري نه تفریط لري، یو میانه‌روي دین ده چې په ټولو اصولو کې باید انسان میانه‌رو حرکت وکړي، خپل خوراک، چشاک، اغوستلو، د زندګي کولو په شرایطو کې، ولکه د ټول دنیا قدرت او ثروت له یو انسان سره وي، مګر اسلام د دې اجازه نه ورکوي چې دی باید اضافه خرچي وکړي، مطرب وکړي. د ټول دنیا قدرت کې انسان ولري، اسلام چا دې اجازه نه ورکوي چې تجاوز وکړي، ظلم وکړي د نورو خلکو په حدودو باندې. نو باید په یو چوکاټ کې حرکت وکړي.
Авзен дедена тай шайданес по нуру уматуну бани. Авзен мна деде пацанки пайгамбар сам тази бани шаят. Че де тази краволе, че цакуи, дега низара кей, дега дедбани кей. Ау пади аят мубараки пармайжи ага махила дис тази байтун мукадас кеблет агу кавала парасиш кау, уи маха марау дега пхуа бандим ибадат кау. Да, кибла чунди пайгамбар сам Масджид аль-Харам хош удам и дита лапара уна такала, бирта Масджид аль-Харам дитаси лапара. Вот таку. Пади ки цу каруна ла, ива тара бади пайгамбар сам ди ага ди амиша паисла банди, ау по гоштани пхатир бан чуд банди байт аль-Харам паиса ки яу мухабати ужда дар. Падома иза ки чун яхуду де батул мукаддас по тарап агу кау, но де гала сарам че яу тапаут рагалай, ау по дрен сурат ки че яу азмаеш по таз ки рагалай, че аташи мусульманан кала ка амр дарта кижу по каба ки тагир рази. Берта гырду че ой дади бе мукаддас хуата че муш пхуаны хеблау яхе навали джахат бадалсу, ау кади пайгамбар сам итаат кау. Э чар шай рагалу самена ау туанна че пайгамбар сам амр ки. Но дага Чеки дичо вайди дейла хатирем, падики яу имтиханам да. Далта дейр зият дарсуна инсанану та урки, че да чансуна мусульманану та урковалки же калага, де кудрат, де сурват. Но ага занта мутаваджини, пехпал вахт ки чугури, яр дейр ланду муда де умур ки. Нахпалу малу сурват на де нуру халгу, де нуру инсанану, хусус мусульманану пазарар лягана истепада ки. Но ам де чанта мутаваджин, да дейр я муа, кати чанс дави де имтихан да парад. Да чанс дейриж. Бал по ислам ки де джихад таакал. Че инсан, мусульман байд занта яу джихад валари. Пади бара ки яу мубарак аята чухладжу пармай. Бисмиллахи рахман рахим, ва ликули виджхатун. Хуа муалиха пастабикул хайрат. Де хар чала парам яу джихад такала. Таси хпал джихад шею чуку? Никуи, нику кари. Таси галин диту бокуи, шита бокуи ди никуи хвата. Хазрати Мавлана Сарпайзани пхпал асару ки, амдага калиман бера у кали, че мусульман, кала джи хпал зван пекер пилам дакии, байт хпал джихад авалта инка. Я сани джал яу масну. Дага дейра мухима масала да де джихад такал. Яу мусульман да че мисал яу агуком, яу мусульман че ади яу ислами зонларан урми мадау мадят джихади. Магар им тада диси касанди че де ма де Худай пак раза джихад та. Ну дал та вияю че Худай пак мусульман та са амур ки. Чар цук зан та джихад лери. Сук сурват джам кей, сук кудрат джам кей, да ну раз мужа бташ вина, ца чуру чо паулу, джинаету вашата. Магаран, тази вай пчишки агу кей, де мусульман дарс, ор тази пи никуи кишитабу кей. Тази джахат никуи угрзавы. Де ислам дин угоры, че мутаси пана, нан ла де мусульман нама усара, че де ислам панама банде, цумра паджае кей, او خدای پاک اسلام څه ډول معرفي کوي مسلمان ته ویایي چې سبقت وکړي په نیکوي کې در حال کې چې نن ورځ یو تعداد نامنهاده مسلمانان په ظلم په وحشت په معاملهګري کې ګړندیتوب کوي او بل د دې تر ځان خدای پاک ویایي چې هر ځای چې تاسې ناست یاست پر ځای کې چې اوسئ خدای پاک به تاسو را ټول اولای شي هیڅ تاسو له غنه نه ځی خلاص تاسو یو ورځ راځي چې سره یو ځای کوي اول ټول راولي خاورو ته یو ځای کوي بیا بعد له غنه د قیامت په ورځ هم را ټولوي او به شکه خدای پاک پارچه باندې قادر ده د همدې مبارک آیاتونو ترڅنګ چې مسلمان ته د دې امر کیږي چې تا باید خپل جهت نیکوی وټاکې او مسلمان ته د دې امر کیږي چې باید ته سبقت وکړې په نیکوی کې او مسلمان ته
د دې امر کې چې د خپل مخ د کعبه شریف ته واړوي او زمنا د کعبه شریف وجود همدا لپاره د توحید یو نقطه ده د زړونو د توحید د افکارو د توحید د انسانانو د وروري او برابري لپاره چې په میلیونو انسانان باید هلته ولاړ شي په یو دوستانه د وروري په فضا کې باید ژوند وکړي دا ډېر د توجه وړ ټکی ده چې باید دې ته انسانان متوجه سوی وای چې څه شی دې ته یو انسان هڅوي او بل یو مهم ټکی چې باید هغه ته اشاره وشي چې ولې پیغمبر سم د ځان لپاره مدینه شریفه وټاکله په دې کې ډېره باریکه نقطه دا ده چې که پیغمبر سم مرقد په مکه معظمه کې وای هغه نور گنجایش نه درلود له یوه طرفه دا دومره مسلمانان په یوه واړه ښار کې اوسېدلو امکانات یې نه وو له بله طرفه دغه دواړه یو له بل سره تر شعا لاندې راتلو مکه معظمه مشخصا د خدای پاک د توحید د مرکز لپاره او پیغمبر سم چون ځان ته یو بزرګواري لرله خدای پاک د هغه لپاره د مدینه شریفې ښار انتخاب کړی چې باید ځانګړې توګه باندې مسلمانان هلته ورشي د پیغمبر سم د زیارت لپاره چې دا خپله عظمت د پیغمبر سم شوي چې له خدای پاک نه وروسته دوهمه نقطه چې باید هلته زیارت وشي د پیغمبر سم زیارت ته چې د همدې په بنا باندې د حکمتونو له مخې نه پیغمبر سم هلته هجرت وکړ او بیا مکې معظمې ته نه راغی چې د مسلمانانو لپاره دوه مقدس سنټرونه وجود لري په همدې بنا باندې د یو څو دقو لپاره وقفې ته ځم د یو لنډې وقفې وروسته به انشاءالله بیرته د خپلو اورېدونکو په خدمت کې واوسم. وسلام. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست، از همین خاک جهان دیگری ساختن است. اسرار معرفت هدف زندگی، اسرار معرفت هدف قرآنی، اسرار معرفت خوشبختی دو جهانی. کله چې انسان له بهشت څخه د ځمکې خاورینې کورې ته راواره او سرګردانه شو نو له ګڼ شمېر مادي، معنوي، اقتصادي، ټولنیزو، فرهنګي او داسې نورو اړتیاوو سره مخامخ شو و در جستجوی گمشده های فطرت خود تحقیق و تلاش نمود تا گوهرهای گران قیمت خرد و عشق، ایمان و اخلاص، اخلاق و عدالت، شرف و قانون، همزیستی مسالمت آمیز و عروج به ملکوت اعلی را دریابد. لنیک مرغ ده هاگو طول و چیرن و پلرتن و دلاستراولن و مجموعه ده اسرار معرفت در زخناک اخبروانه پا منظم و دیویدیگانو که د پیژندل شوي لوړ متفکر او تک هم بلیغ استاد معتصم بالله مذهبي په عارفانه او له شور و ځواک نه ډکو ویناو او خبرو کې له پیل نه تر پایه پورې ترتیب او ځای په ځای شوي دي. گر ز سر معرفت آگه شوی، لفظ بگذاری و سوی معنا روی. اگر می خواهیم به اصل خیش وصل شویم، اگر می خواهیم جواهر گم شده ی گران قیمت وجود خود را دریابیم، اگر می خواهیم از نابترین اسرار قرآنی و عرفانی مستفیض شویم، لطفاً به نوار دیویدی ها و سیدی های برنامه های همیشه بهار اسرار معرفت دانشمند اندیشمند استاد معتصم بالله مذهبی مراجعه نمایید و از این همه امتیازات بهره مند شوید. برای سفارش خود لطفاً با ما در امریکا با شماره تلفن 847-305-2806، در کانادا 416-305-4311 و در افغانستان با شماره تلفن 700-260-833 تماس بگیرید. برای سهولت بیشتر بینندگان عزیز، امتیاز فری شیپینگ یا ارسال رایگان با نازل‌ترین قیمت‌ها مد نظر گرفته شده است. با حمایت مالی از برنامه خودتان، اسرار معرفت صاحب اجر دارنگ شوید. اسرار معرفت خوشبختی دو جهانی. بسم الله الرحمن الرحیم. دلتا یو بل مطلب دی خپل دوستانو په زور کې غواړم پری صحبت وکم. هغه د مسجد الحرام
یا دی مکه معظمه یا دی کعبه شریف په طرف دی مخ ګرځولو حقیقت دی قرآن عظیم شان له نظره. بسم الله الرحمن الرحیم. ومن حیث خرجت فولی وجهک شطر المسجد الحرام وانه للحق من ربک وما الله بغافل عما تعملون. خدای پاک په دې آیت کې امر کوي له هر ځایه چې د باندې راوځئ، یعنی په هر منطقه کې چې یاست غواړئ عبادت وکړئ، نو خپل مخونه د کعبې شریف خواته واړوئ. که په مسجد کې وئ په مسجد کې، او که په مسجد کې نه وئ په کور کې یاست، بل هر د باندې دوکان کې یا د باندې په دښته کې یاست، مخونه چې غواړئ عبادت وکړئ د کعبې شریف په طرف باندې خپل مخ واړوئ. دغه بېشکه وایي حق ده او له طرفه د خپل خدای ده، او بل د تا پروردګار یا خدای پاک بې خبره نه ده. هر څه چې تاسې کوئ په ټولو عملونو کړو وړو د تاسې باندې خبر ده، څه چې تاسې سرته رسوئ. یعنی تاسې چې په خپل روزګار کې ژوند کې مصروف یاست، که چم احساس نسئ کولی، درک نسئ کولی، یا په اصطلاح باندې هغه توانمندي ملا نه ده پیدا کړې، یا نور چې د خدای پاک حضور درک کوي، نو مګر په دې باید یقین ولرئ چې خدای پاک تاسې ویني. د تاسې ټول کړه وړه د هغه تر نظارت لاندې دی، او ټول کړه وړه د هغه په حضور کې لیکل کیږي، وړاندې کیږي، او د هغو په بنا باندې له تاسې معامله کوي. یعنی دا ډېر هر یو آیات یې بیدارونکی ده، ویښونکی ده، چې خدای پاک چې تاسو کوم کار کوئ د هغو نه بې خبره نه ده. بې شکه هغه خالق چې د مځکې او د شمسي نظام او کهکشانو ټول حرکتونه اداره کوي، او په هغه کې یو ثانیه تغییر نه راځي. هغه څه چې ده ټاکلي دي په هغو کې، نو له دې نه معلومیږي چې د هر انسان هر حرکت، د هر موجود هر حرکت هېڅ د هغه له ادارې د باندې نه ده، او د هغه په آګاهي کې ده، او هغه ترېنه خبر لري. بسم الله الرحمن الرحیم. په بل آیت شریف کې فرمایي ومن حیث خرجت فولی وجهک شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولی وجوهکم شطره الی الاخر. دې آیت شریف کې فرمایي له هر ځایه چې د باندې راوځئ، بیا خپل مخونه د کعبې شریفې لور ته اړوئ چې غواړئ عبادت وکړئ. دلته یو بله باریکي کوي چې خدای پاک څومره بارک بینه ده. څونه وي پر تاسې باندې د خلکو الزام وای خپل جهد کعبې په طرف ځکه ودرېږي چې دلته یو باریکي دا ده چې یعنی که تاسې د کعبې خلاف جهد کې درېږي، خلکو ته مسلمینو ته سوال پیدا کیږي، خلکو تشویش ایجاده وي، خلک په تاسې باندې تاسې ته الزام لګوي چې وایي دا ولې په بل طرف باندې هغو کوي. یعنی دومره دلته ده چې د کعبې د وجود ټکی چې ټول افکار توحید کوي، ټول انسانان توحید کوي، وحدت ته یې راولي، یو له بل له دې نه چې یو د بل په مقابل کې سول له دې نه اړوي. که همدا ټکی نه وای مسجد کې ننوتل، یوه نفر شرق ته مخ کولی، یوه نفر غرب ته مخ کولی، بیا یو په بل باندې اعتراض کولی، دا څه ډول یو ګډوډي به وله. نو څنګه په جومات کې د خلکو ننوتل، امام شاته ټول درېدل، ټول په یوه مخ مکو په طرف د کعبې شریف، د خپل ډیره لوی یو نقطه ده. نو دلته خدای پاک دا وایي چې یعنی براله له دې نه چې تاسې کې توحید راولي، د خلکو له الزام هم تاسې ته نجات درکوي، د تاسې په منځ کې الزام هم نه راځي، اعتراض هم نه راځي، یو مسلمان په بل مسلمان باندې بدګمانه کیږي نه. نو ځکه په همدې بنا باندې ټول یوه لور ته درېږي. مګر هغه کسان چې ظلم یې کړی ده، ظلم کوي او حدود نه مراد کوي، حدود د خدای پاک نه هغو کوي، هغه بېباکی ګستاخی، نه د کعبې پروا لري، نه د قبلې پروا لري، نه د عباداتو، نه د نورو نیکو عملونو. نو خدای پاک وایي چې له دې کسانو نه مه ویرېږي، هغه د ډار وړ نه دی، تاسې له ما نه وډار شئ. څو د ډار نتیجه ولې د څه لپاره؟ یعنی خودداری وکړئ له ناپرمانۍ نه، د حدودو
له چوکاټ نه موزه له ظلم او تجاوز خواته مزه د دې لپاره چې دا سبب د دې وګرځي چې د خدای پاک نعمت په تاسو باندې تکمیل شي او څو وی چې په دې لار کې تاسو دوام کوئ همیشه خپل جهات هم کعبه کړی خپل جهات هم نیکوي کړی خپل جهات هم داسې کار نه کوي چې هغه په چا تجاوز شي په چا ظلم شي خلکو ته د الزام د تشویش او وسوسې سبب شي ویژي تر څو لاره پیدا کړي دا څومره باریکه خبره دلته یو بله خبره ده چې یعنې دغه لکه چې په اهدنا صراط المستقیم صراط الذین کې موږ تاسې همیشه ویای په هر لمانځه کې اهدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم خو لاره خو مې پیدا کړې ده خو دا مسلمان یم کلمه مې ویل ده نه همدغه لاره له دې ځایه چې ما شروع کړې او د خدای پاک تر قرب او تر حضور رسیږم په دې لاره کې د نفس په نامه یو موجود وجود لري همیشه خنډونه اچوي همیشه حواجز راوړي همیشه د ناروا خواته ما تشویقی د تجاوز خواته همدا د شیطان په نامه یو موجود وجود لري چې همیشه ما ته وسوسه کوي تشویش راچوي سودا راچوي په عبادت کې په خدمت کې په ټولو مسایلو کې نو اهدنا صراط المستقیم ویای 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 چې دا شروع د کار ده تر نهایت د کاره پورې تر څو چې انسان ژوندی ده څرنګه سالم کولی شي له دې دوو دښمنانو نجات پیدا کړه او مومن له دنیا نه ولاړ شي نو ته باید همیشه هغه ایمان دې همدغه درجې ته رسولی چې د نفس شیطان له ولکې نه ته خپل عبادت باید خلاص کړي هغه غواړي چې په ټولو نفس غواړي چې هر عبادت د خودپرستي او خودخواهي خواته یوزي په هغه کې غرور منځته راوړي په هغه کې ریاکاري منځته راوړي شیطان غواړي چې په هغه کې تا ته تشویش واچوي هغه د نفس په کومک باندې همدا نفس دې ته تشویق کوي چې تر څو همدغه هغه لیغنه هغه اجر له منځه یوړي په ریا او په نورو سمو په نورو شیانو باندې خراب کړه دلته یعنې خدای پاک وایي چې دوام په دې کار کې له یوه طرفه د تاسو ته د نعمتونو بشپړتیا منځته راځي او له بله طرفه دا د دې سبب ګرځي چې حقیقت دې صراط المستقیم تاسو پیدا کړئ خدای پاک تاسو صراط المستقیم ټینګ وګرځوي او یو انشرا تاسو ته داسې درکړئ چې یو نور درکړئ چې په هغه نور باندې تر اخره وکولستئ خپله لاره په همدې لاره کې کامیابانه او موفقانه ولاړ شئ په بل آیت شریف کې بسم الله الرحمن الرحیم چې اوس حج معرفي کوي چې حج آیتنه مراجمو ګرځېدو ته وایي که چی بسم الله الرحمن الرحیم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البراء بأن تات البيوت من ظهورها ولكن البراء من اتقى وات البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون تانا وي پشتنه كي چه حج شايده و ده حج رجو شايده ده حج وقت شايده ده خلقو پا مراسمو كي چه پا حج كين چه چه وقت څړډ ول شرکت وکي نو ته یو ته وی چې د هڅ لپاره خاص ورځ دي خاص میاس دي چې په غو وختو او په غو ورځو کې باید په غو میاس کې باید هر هڅ سره ورسیږي او بل دا ده چې په جاهلیت کې دا ریواج و چې لکه چې اوس موږ او تاسو کې یو ریواج دی غرور چې حج وکي نو یو ته د خلکو د ابتخار سبب ګرځي هغه به حرام به تړلی وي د تواب مراسم به په جای راوړو بیا به نو منډه به اخیستې او کور ته او د بام له لارې د بام له شانه به خود په کور ته درب ځان به په کور کې ورچاو او هغه نو د جاهلیت غرور او تمسخر همدغه دې کې اوس ما ته همدا فکر پیدا شو چې د باریکي د اسلام ته متوجه شوی چې یعنې تاسې کله چې حجم سر ته ورسو اول چې هلته په بام باندې ورخیږي خپله د تا د تقدس له منځه ځي چې کور ته ورکته کېږي اول باید دروازې ته ورشي چې دا مسلمان دې ته متوجه کوي چې یعنې څومره چې دروازه وټکوه ولو کې خپل کور دې ته د دروازې له لارې ورشه چې اول په دروازه کې ته ورننه ځي هغه یو 15 دقیقې درېدل تعدیب د نفس ته چې باید هلته ودرېږي او دروازه تا ته خلاصه بل چې دروازه تا ته خلاص کړي تا وویني د دې راتګ سره د خلکو د خوشحالي سبب شي نو همدا چې اسلام څومره باریکي له ځان سره لري
چې ان تاسو کورو تم چې داخلي شي اصولي اصولونه نارس مسلمان چې سپید اسلامي حرکت پاید ولري نه تنه کورونو ته د دروازې لاره نه هم دغه چې جمعه ته ځي هر عمل ته ځي چې په دیوروش په واسطه باندې دیو چوکاټ په واسطه باندې حج کوي زکات ورکوي مثال روزه نیسي اصول لري چې له کومه ځایه باید پیل شي تر کومه په څه شرایطو هغه حدود ډېر مهم دی د اسلام له نظره خپله عبادت کې حدود ډېر مهم دی چې د هر عبادت په اجرا کولو کې باید سړی له حدودو نه تجاوز ونه کوي بل آیات شریف کې خدای جل جلاله صفا او مروه دا وایي چې د خدای پاک له نشانو نه دي بسم الله الرحمن الرحیم ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او يتمر فلا جناح عليه نو صفا مروه دو غونډي دي چې د غو ترمنځ حرکت کول یا منډه کول یا سعی کول هم له واجباتو د حج نه دي او د عمرې نه دي او د دې فلسفه هم دغه ده چې په دې کې کله چې حضرت ابراهیم علیه السلام د خدای پاک د یوه امتحان په واسطه باندې بي بي هاجره په دشتو په بیابان کې پرېښووله د هغه له واړه زو اسماعیل علیه السلام سره اول ته څوک نه وو چې ابراهیم علیه السلام لاړ دا تناب پاتې شو سخته ګرمي وه هېڅ اوبه هم نه ودی نو دا راغله چې هغه زوی تږی شو د هغه نه لپاره چې که اوبه پیدا کړه که یو څوک پیدا شي چې اوبه ورسره یي دې غونډیو ته یور یوه غونډیو ته یور به اووه وارې دا کار کړی دلته ډېرې باریکي په دې کې دی چې من شاعر الله یعنې یوه ښځه ده بهاجره مګر هم همدغه ښځه چون د یو الهي فرمان په واسطه باندې همدومره لوی امتحان کې ابتلا باندې بې له دې چې پر ابراهیم علیه السلام باندې په اصطلاح انتقاد وکړي کله هغه چې هغه ورته ویلی چې ته باید دلته پاسې له خپل زوی سره دې ورته ویي چې آیا د خدای په امر سره ده که تاسې غواړئ وایي نه د خدای پاک د امر له مخې اوس وایي ماته قبول ده همدغه امتحان کې چون بي بي هاجرې له ځانه د کامیابي شو ولې د کامیابي نمرې ولې تاسو نو فکر وکړي چې د ابراهیم علیه السلام له زمانې وروسته ټول پیغمبران باید راشي او د بي بي هاجرې قدم تعقیب کړه حضرت پیغمبر سن خپل هم دغه هر وار چې حج او عمرې ته تو هم دغه د بي بي هاجرې قدم تعقیب کړه نو وګوره چې خدای پاک لکه چې قرآن عظیم شان کې فرمایي چې که ښځه نیک کار وکړي که نر دغه دواړه محسن دي داسې نه چې ښځه نیک کار وکړي دغه علایده او کیفیت او نه دواړه له خدای پاک سره یو بدلل لري نو فکر وکړو چې اسلام دومره حرمت ښځې ته ورکړی چې باید پیغمبران راشي او د بي بي هاجرې علیه السلام په قدم باندې باید هلته قدم کیږد نو دا د خدای پاک له شاعرو نه ده چې خدای پاک په دې مکان کې وخت کې حضرت ابراهیم علیه السلام امتحان کړی بي بي هاجرې امتحان کړی ده بله دا ده چې د حج په مراسمو کې باید له ګناه نه سړی له پسقه له جداله لریوالی وکړي بسم الله الرحمن الرحیم الحج اشهرو معلومات فمن فرغد فیهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج کلم چې د حج نیت وتاړو کلم چې حج په ځان باندې لازم وګرځاو نو بیا بعد له هغه نه د حج په ورځو کې له خپلې ښځې سره هم نږدېوالی باید ونه شي خپل نفس هم باید تعدیب کړي او د دې تر څنګ هر نوع مشاجره کول او ګناه کول دا هم په حج کې وجود نه لري نو فکر وکړئ چې یعنې اسلام څه شي ته مؤمن دعوت کوي ادب ته تعدیب ته د نفس تربیې ته او زمن کې همدغه ته چې هر ځای کې باید له ګناه له تجاوز حتی مشاجرې نه مخنیوی وکړي نو دغه ډول اسلام وګوري چې نن نامدغه مصنوعي اسلامونو سره چې په موږ او تاسې په خپل مملکت نورو اسلامي ملکونو کې وینو څومره تفاوت لري
او د دې ترڅنګ بدبختانه لکه چې د مخکې ورځو کې یو تعداد طالبان دي او تعداد خلکو په منځګري تسلیم شول، بیا هغه شیطاني منابع ونه غوښتل چې دا باید نور سلسله دوام وکړي، انفجارات یې وکړل، له منځه یې وړو، بېرته طالبان ولاړو، دښمني په موقع کې ودرېد. اوس چې یو تعداد د داعش 200 څومره نفر تسلیم شوي دي، همدې هغه لپاره چې دا پروسه که دوام کړي په افغانستان کې جنگ له منځه ځو، بیا همدغه منابع ووایي چې نه، دا باید بېرته مجازات شي. اول دا چې تعهد یې له دوی سره کړی ده، دا په اسلام کې چې اسلام تعهد وکړ یا په هغو کې خلاف دي. او له بله طرفه که خبره د دې چې دا خلک باید مجازات وي، خو دا کسان چې په کابل کې جنګونه رهنبره کړي دي، همدغه نو بیا ولې په ریاست جمهوري کې او ریاست اجرایي کې ناست دي؟ معاون دي خو دي، خو هغه هم باید محاکمه شي. نو بدبختانه له اسلام نه همدغه چې چاقو جوړ کړی چې خپله خټکي پرې خوري، هغه چې ظلم یې وکړو، تجاوز یې پرې وکړو، هغه نن قدرتمندان دي. مګر غریب بیچاره چې د استعمار له لاسه هغه چې بیا یې پردې ته وویل، هغه نور هم ټینګوي چې په افغانستان کې همدا شی دوام وکړي. نو امید و سولي و سلامت طرف ته څنګه حرکت وکړو، او د دې حج نه په استفادې سره ټول مسلمانان په خپلو هغه کړوړو باندې یو تجدید نظر وکړي، او له خدای نه ترس ولري، او د دې مظلوم ملت د نجات لپاره کار وکړي. په اخیر کې د ټولو درنو اورېدونکو له توجه نه مننه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك